نری دي چې د پلخومري تر کابل پورې دغه بل لاین ورته لاین باید تکمیل شي او د پارغندې کې دلته سب استیشن جوړ وشي دا سب استیشن هم ای دی بی بانک انکشاف اسې انکشافي بانک جوړوي دوی منلی دي تعهد کړی دي اوس دا د موضوع قصې ټول روښانه په خپل په وزارت مالیه کې دي ځکه چې دا دونر او کوم چې بودیجې تمویلوي اول د وزارت مالیه ته اړیکې نیسي دوی ته تعهد ورکوي پس له هغه نه بیا دا پروژې برنامې چې د برخه وزارت اړه لري بیا بودیجې په ګوته کیږي چې فکر کوئ دغه پروسه به څومره وخت کې تکمیل شي دا په درې کاله راتلون کې دلی کاله چې اوس که ما ته معلوم وای چې تاسو په دغه اړه مسابقه کوي ما سره زه ټول اسمیر دلته ما راوستلی وای تا ته در خودلی وای اوس دلته لکه چې ما تشریح وکړه باید اول وار لین باید د پلخومی تر کابل ورسیږي د کابل نه باید پل علم چې پل علم د کابل پل علم نه دا بس نه دي دا اوس اوس کله وګورئ چې دلته یو کې نور لینونه هم نه بلکې زرا لین راځي زرا لین اوس تاسو وایم چې دا لین اوس کابل ته بس نه دي 300 میگا وات ظرفیت لري اوس تاسو ته معلومه ده چې په کابل کې پاتې ویګار ته د کیږي دا بخیر روخانه خبره ده یعنی د دې په یو تر څنګ منوري پای چې نور پای د پلخومری تر کابل پورې ځکه چې د تاجکستان تر پلخومری پورې را رسیدلې دي په روسش کال هلته اوس فعال دي د دې لپاره چې دا لاین نشي کولای چې د ډېر انرژي او کابل ته انتقال وکړي اوس ضروري دا لاین باید تمدید شي دلته په درغندې کې سب استیشن جوړېږي درغندې سب استیشن تر پل علمه پورې د یو اس آرمی یا نظامیان د امریکا نظامیان دلته سروې کړي دي ډیزاین کړي دي شپېته میلیونه ډالر منظوري د سرانه اخیستلې دي د جوزا په میاشت کې لکه دوی تعهد کړي دي د پلالم تر کابل پورې کابل تر پر علاوه پورې دا پیل کیږي کار پیل کیږي د دوه کاله دربار نیسي یو نیم کاله دربار نیسي او بل دا چې د پلالم تر پکتیا پورې دوی هم سروې کړي دي صنعت پیشنهاد کړي دي چې پیسې منظوري کړي او د پکتیا تر خوست پورې دا د ای دی بی مالی مرسته سره خپل د برښنا شرکت دا کارونه پر مخ بیایي دا تازه پلانونه دي تازه تعهدونه دي چې د برښنا وزارت دا خوشاله اوسې هغه معلومات چې تاسو شریک کړل کېدای شي درانه لیدونکي به دې پوښي وي چې څومره وخت کې دوی ته برېښنا رسیږي وکیل صاحب رئیس صاحب ستاسو د رئیس د خبرو په اړه کس ځانګړې تفسیره ولري رئیس په خپلو خبرو کې ویلي چې برېښنا کومه سیاسي انګیزه نه لري او نه دي کې سیاسي ملحوظات په پام کې نیول کیږي ډېری وخت ویل کیږي چې دغه ولایتونو ته چې ښه توجه نه کیږي د برېښنا په برخه کې یا هلته بنسټیزې پروژې پلی نه شو مګر موږ ګورو چې په لغمان ولایت کې مثلا کله ګوش کې ډېر لوی بند جوړېدلی شي همدارنګه په کنړ کې د سره تاق بند ده نور واړه بندونه هم شته خو هیڅ ورته توجه نه شوله د بهرنیانو هم وزینې غوښتنې موجودې دي چې نه غواړي دلته دغه برېښنا جوړه شي څه فکر کوئ چې د وزارت مسؤلیت څه شی او د برېښنا د وزارت چې تر څو ملي ګټې خوندي شي او دوی د بهرنیانو ټول پلانونه مات کړي وای او دوی عملاً هلته کار شروع کړی وای مننه کوم ګورئ زه فکر کوم په جنوبي کې یا په شرقي کې د بندونو نه جوړول همدارنګه جنوبي ته د برېښنا د انتقال د کار کونی دل چې په خپل وخت نه کیږي دا د ملک په سطح او د منطقې په سطح او د نړۍ په سطح زه فکر کوم چې ځینې استخباراتي ادارې نه غواړي چې ځینو ساحو کې دغسې کار وشي او دغسې احساس موږ هم کوو که چیرې دغه نه وای نو د یوه بنده او یو مزدور چې هغه بنده وسایل ساتل په مشلغو کې هغه په توپ سره الوزول کېدېږي یعنی د دې نه دا معلومېږي چې د منطقې په سطح دې بنده ته خلک د شک په سترګه ګوري که چیرې دا بند جوړ شي نو منطقه کې کې لږ ذره روښنايي پرې واچوي چې د استخباراتي کړۍ یعنې زه فکر کوم چې ګوره د دې بنده د ساتونکي وژنه په توپ باندې دا به دا معنی لري چې منطقه کې نه غواړي چې دغه بند څوک جوړ کړي نه غواړي چې د منطقه کې د بند جوړ شي زه د دې نه دغسې معلومولی شم چې زه داسې ووایم چې
په دې منطقه په سطح ځینې هیوادونه نه غواړي چې په افغانستان کې دغسې یو کار وشي چې موږ په هره برخه کې انکشاف او پرمختګ وکړو تر څو دوی ته ملاس نه وي نیولی. وکیل صاحب، یو پوښتنه دلته کوم. مخکې رئیس صاحب په خپلو خبرو کې ویلې کوم پلانونه چې تشریح کړل، ډېری دا وو چې امریکا له دوی سره ژمنه کړې ده او دوی به د دوی پروژې پلی کړي. ویل کېږي چې د پاکستان له دولت سره امریکا داسې ژمنه کړې وه چې هیڅ دغسې بنسټیزه پروژه به په دغو ولایتونو کې چې موږ مخکې ورته اشاره وکړه نه پلی کړي، او د ژمنې له مخې دوی اوس هم صادق پاتې کېږي. دې ته په کومه سترګه ګوري؟ ګوري، زه چون دغې خبرې نه خبر نه یم چې دغسې ژمنې به امریکا د پاکستان سره زموږ ګاونډي سره کړې وي، خو هر ملک د ځان لپاره د خپل خلکو لپاره استراتیژیک اهداف لري. کاشکې د افغانستان ادارې همدغه استراتیژیک اهداف ولري د خپل د ولس د هوساینې لپاره، چې بدبختانه تر اوسه پورې چې موږ هم داخلي پالیسي هم خارجي پالیسي داسې واضح معلومه نه ده چې موږ د چا سره په کومه سترګه په کومه خوله وغږیږو او په کومه اندازه لاس ورته ورکړو، په کومه اندازه یې دوست وبلو، په کومه اندازه یې دښمن وبلو. بدبختانه دغه تر اوسه پورې شوي دي دغه لس کاله دغه تېرېچې دا نه پېژندل کېږي. زه فکر کوم چې موږ د دوست او دښمن نه تعریف نه لرو تر اوسه پورې، چې موږ دوست څوک دی او دښمن څوک دی، همسایه مو څوک دی او نامسایه مو څوک دی، تر اوسه پورې دا تعریف شوی نه دی چې دغه موږ یو ستراتیژي اوږدمهاله ستراتیژي تر اوسه پورې نه لرو. که څوک وایي چې موږ لرو، مهرباني دي وکړي، نه لري. بدبختانه نه لري. کله موږ چاته د ورور صفه هغه کوو، بله ورځ بیا د دښمن غږ ورباندې کوو. ښه خبره دغه ده چې دا بندونه چې نه جوړېږي په جنوبي ولایتو کې، زه فکر کوم د منطقې او د ملک او د نړۍ په سطحه زه فکر کوم چې څه تضاد به موجود وي. یو دوهمه ده چې درېیمه خبره ده چې د نړیوالو اوادې چې د افغانستان حکومت سره کوي په دې برخه کې توجه نه کول دي. د نړیوالو تضاد که راته ووایي د دغې سیمې له خلکو سره چې د دغسې یو غوره نعمت نه دوی محروموي، د هغوی هغه ځانګړی تضاد د څه لپاره؟ زه بیا هم تاسو مخکنی سوال ته راځمه چې کېدای شي دغسې د پردو تر شا دغسې پټې خبرې شوې وي چې په ځینو ساحو کې چې هغه ساحې چې دی چا سره نږدې وي نو کار ونه شي. اوس ګوره، د کونړ سیند زموږ د ښې سرمایه ګذاري لپاره آماده دی، اما بدبختانه هلته سرمایه ګذاري نه ورباندې کېږي. په پکتیا کې د سروی بند په نامه ډېر غټ بند جوړېږي، تقریبا داسې وښایي چې اویا اتیا سل میګاواټه برق کېدای شي تولید کړي، هغه ته څوک توجه نه شي لګوي. همدارنګه د وچلګاډي په نامه د احمدخیلو په ولسوالۍ کې داسې یو ساحه لرو چې اوس مقدمتي سروې هم شوی، د دوړو بندو او د وزارت قرار لري چې دا اجرایي کمپنۍ کړی دی، هغو کار خلاص کړی دی چې په آینده کې موږ دغته بودیجه پیدا کړو. همدارنګه که فکر وکړو په افغانستان په سطحه موږ ډېر غټ بند لرو چې د هغه د کجکي بند دی، هم بدبختانه هغې ته توجه نه کېږي چې یا د امنیتي وضعه هلته امنیتي وضعه دومره خرابه شي چې هلته موږ کارمندان هلته نه انتقالېږي. نو زه فکر کوم چې دغه هڅه حالاتو ته وګورو، زه فکر کوم چې زموږ سایګان ګوري. هر هیواد د خپلو ملي ګټو د خوندیتوب لپاره په بهرنیو هیوادونو کې خپلې ځانګړې پالیسۍ پلی کوي. که دا موږ وګورو پاکستان ته یا ایران ته یا نورو بهرنیو هیوادونو ته، د بریښنا د وزارت مسؤلیت څه شی و تر څو پورې د هغوی هغه تګلارې ماتې کړي او دلته د ملي ګټو د خوندیتوب لپاره زموږ خلکو ته دغه غوره نعمت ورسوي، دوی مسؤلیت څه شی و؟ ګورې، د اوبو او بریښنا وزارت وظیفه، دنده او هاند دا وي چې دوی اوبه راتاو کړي، یو د دوی دنده ده، او دا د زراعت لپاره د وزارت زراعت په اختیار کې ورکړي. بالکل، دا دوی دنده ده. یو دوهم، فرد پر د افغانستان ته هر کور ته دی باید انرژي ورسي. دا که دوی د انرژي په پیسو اخلي او که د انرژي بندونه دوی جوړوي، د دوی دنده ده. او دې لپاره باید پالیسي ولري، یو کلنه، دوه کلنه، پنځه کلنه، لس کلنه، حتی شل کلنه پالیسي باید ولري. شلو کلو بعد به موږ باید څه وکړو؟ د دوی دنده ده، دای وظیفه ده. او په دې ته دوی که جدي توجه ونه کړي او دا په رښتیا سره توجه ورته ونه کړي، د خدای په نیز او د خلکو په نیز دوی ملامت دي. خوشحاله اوسې رئیس صاحب. د وکیل صاحب په خبرو کې داسې راڅرګنده شوله چې ځینې استخباراتي کړۍ او د سیمې هیوادونه نه غواړي چې په دغو سیمو کې برېښنا یا وارداتي برېښنا وویشل شي او یا هلته بنسټیزې پروژې د برېښنا په برخه کې پلی شي. که تاسې دې ته اشاره وکړي چې آیا
دغه سیسه تاسو لیدل دي چې دغه بهرنی هیوادونو یا د سیمه استخباراتي کړي تاسو مخنی ولي او بلداله چې وارداتي برېښنا نه خو تیریږو ولې دغه یو بنسټیزه پروژه تر اوسه پورې په دې ولایتونو کې پلی نه شوله او که پلی شوي تاسو موږ ته مثال ووایي. سمه ده، ډېره مننه. د اوبو او برېښنا وزارت د خپل مسؤلیت وظیفه مسؤلیت چې کوم لري لکه چې وکیل صاحب وفرمایل ډېر بندونه مطالعه کړي دي تر د غاو د واسو او پاتې شو دغه پیسې چې کوم ضرورت وو ولاندس کړي دي لکه د بند د ګمبري چې دا هم د برق دپاره دي هم د اوبو د څو هکتاره ځمکه هم دغه کامه بندي دا تو دواله مطالعه شوي دي. شال او سګی دي په کنر سند کې دا هم ټول مطالعه شوي دي. باغدره دلته په پنجشیر سند کې دي دا مطالعه شوي دي. سروبي دي اوس په دیزان حالات کې دي. ګلبهار بندي مطالعه شوي دي. قلای مومای په کنر په کوکچه سند کې دي هم مطالعه شوي دي. کجکی دوم مطالعه شي دا غټ بندونه دي حوزوی پزون مش مطالعه کلی دی چه ده شمال شرق پزون که ده جنوب شرق پزون که ده غرب پزون که او ده کابل پزون که ده طول بندونه مطالعه شوی دی. ده وقت بندونه چه کن دی تقریبا 2500 میگاوات انرژی پلاس رازی یا تولیدوی او هم ده 1 میلیارد دلار پکار دی. ده 1 میلیارد دلار پیدا کول او تمویل تمویلول دا ګران کار دی. د دولت د عایدات هم نواله دی او دا کمپین دا مسای چې کوم دی دا بین المللي دونرا چې کوم دی دا هم دوی په دغه مقدار اندازه دوی موږ سره انترست او دلچسپي علاقه مندي نه لري او بل دا چې موږ خپل دولت دا یو اقتصادي تګلارې نه لري چې دا خارجي مؤسسو چې کوم دي یا بین المللي هیوادونه چې د افغانستان د بیا رغونې دپاره د انکشاف ورکولو دپاره دلته راغلي دي او پیسې انوانوي او راټولوي دغه پیسې په دغه بنسټیز پروژې دوی نه استعمالوي نه مصرفوي. وایم چې دا موږ د خپل د اولاد د وطن د اولاد په صفت او امین وزارت دو خدمتگار ارگان د خدماتی د اوبو او د برق برشنا پا ساحه که مش طول اغا برانونه چه دا ما تا اول د برق د تولید دپاره د زمکو د خلابو دپاره د انتقالی لونور دپاره د لوزیی شبکه دپاره دا طول پلانونه اشته ده برابر شوی دی. د درې کلن دپاره د پنځه کلن دپاره د لس کلن دپاره د شل کلن دپاره موږ برابر کړي دي. هر یو ارګانو ته موږ سپارلي دي لکه یوسایدي موسې ته لکه خپله وزارت مالیې ته موږ سپارلي دي. کال په کال موږ تجدیدوی او وزارت مالیه چې کوم هغه خو پیسې نه لري هغه چې موږ ورته ضرورت لرو چې د خپل پلانونه برنامه تطبیقوو. بهرنیان به ځینې ځانګړي پلانونه لري. تاسو ویلی چې موږ د دې هیواد د بچۍ په توګه په اخلاص چې دا پروژې به پیلی کوو. نږدې 10 کاله کیږي اصله پس 10 کاله دغه ډیزاین چې څومره اندازې ته ما په دې رسنیو کې کار کړی ده او کله چې منصبانو سره مرکې کوم کله رسیبانو سره دوی د دې پروژو په ډیزاین باندې خبرې کوي. دغه ډیزاین یعنې 10 کاله نیسي یا 10 کاله نیسي څومره اندازه وخت نیسي؟ دا موږ یو په یو وسیلو دا مثلا د سروبي بند مطالعه شوي دي اوس د پیسې پیدا شوي دي د ډیزاین دپاره درې څلور کاله پیسې ونه وو چې ډیزاین ته موږ ورکړو. همدغه په کنر سند کې همدغسې سګۍ په ساحه کې بند چې مطالعه شوي دي سروې شوي دي د ډیزاین دپاره اوس پیسې نشته. د باغدارۍ دپاره د ډیزاین پیسې نشته. همدغسې هر یو چې موږ راځو یو بل چې که پیسې د ډیزاین دپاره پیدا وشي د ساختمان دپاره چې پیسې ونه وي اوس تر ډیزاین او تر د بودجې پیدا کول یو
وقفه پکې راځي یا د ډیزاین بیت باید سره ډیزاین وشي پروژه ډیزاین باید څومره وخت ونیسي دا د ظرفیت د خصوصیات جغرافیایي او تخنیکی او جیولوژي جیوتکنیکی د ساحې چې کوم دی دغه په د پارادی چې کوم وخت سروې ته سو میاشت سروې ته ضرورت لري او سو کاله ډیزاین ته ضرورت لري دا مثلا د یعنی هر پروژه بیل ځانګړتیا لري د هغه د خصوصیات په نسبت مثلا اوس د شال ته